سنگارو کی شوی ستا دا خوشالے شاڑ پروت دے نن ستا دا جہاں خودے دے خبر دے داستا لمن کی لرے تا حیاء تاسو سکوي زنشم خو دې تاسو ته کې دي شي چې حیا در ته خي جنکو دا ډانسونه بند کې لړشه رجا او حیا سره لکارونو کې غریبانا ني आवाज لګیا دي حیا او رجا چې د جنگ نو اوسګارې شي نو سکار بو کې کنا زه د دوی په ملګرتیا نه پويګم یو زی موسی او جنگونم کوي بچ می کې بچ می کې انډي سوشو رجا سوشو اغا حیا سوشو پا حیا پا ما بس کی گی نو پا دی جی نئی لگ اوخو گوری ورتا دا چر مخ کئی نا سمرا یری گی انٹی او گوری کنخ پلی لورتا کرک نور جی دیلا دمرا پا گرانا میں پا والو والو ستا دا پارا رونی والا او توی چا سدا غزارا کما سیریسلی دا یوزل اونی سا حیس پم نکی گی ٹولا یرا بدی ختمشی سنگ بنا یری گی غریب خود یری مړشوا وګور زو دا چرمخ کې انکل وګور کنه خپل لورتا زب دې سره بیا کلم نه ملاوي گم فارید بھائی هلپ می ګورا دستا سو دوانو بلکې چرمخ کې سره ستا سو درې وانو پرسنل میټر دی زما خیال دې دا زمون لری اوسه دا خبره او نن بدې هیڅ بهانه نه چلی صرف یوزل دې سره لګ مينو کا سیریسلی ډیره معصومه دا سبم درته نه وای پچی ته چرمخ کې وګور زو دا تا سره ډیره مینه کوي یرا دا بده یری مړه شي بابا دا زمون ته دواړو ملګرو معاملہ دا تاسو په مس کې نه راځي هاي هاي راځه بابا خجی نو مونږ دې ډګر ته د قدرت اشاره وایو اوس ګوره کنه کم کار چې ماو نکړې شو هغه دې اجزې چرمخ کایو کو آریش سوچ پیو کا تا سره یورز بلا پاتے دا یار ما چې څه سوچ کو لا خو می وکړو اوس ته دا سوچو کا چې دا چرمخ کا استا پلاس کینی نو رجا بیا استا سهل کای حیا لک په سوچ خبره کوا اسی ماته د حیا او د رجا د ملګرتیا نه داسې ښکاری دل چې ډیر زر به د ملګرتیا په خپل بلې بدل شي خو خو څه ها زمونږ دواړو په بار کې یو نجومی ویلیو چې مونږ دواړه به همیشه یو ځای اوسو خو هغه بابر حیات خو دې خبر د کمزې نه را نازل شو لکه د ویلن بابر حیات د چا په مینا کې چې دا پاگل ده او هغه به یو ورځ دا په ژوند ضرور ستومانه کوي حیا حیا چپ شه لږ په سوچ خبره کوا سچ دی خوله کې راضی هغه وې مونږ خو د دې دواړو په دوستانه پوه نه یو هر وخت یو بل سره په جنگي او کرشته داری شوی ونو دا به کور کم او د کبډی میدان زیاتو بابی دا کور پرې دا زما سوچوکا زما نه خو برته جوړه شوی سوري امی خو سو کما د دې چرمخ کای کار لګ پاتې دی هيا اوی دام دل ترا پری وتا هاي هاي ارس دی رال خراب ک دادو دا نکلی چرمخ کای دا ما ته پته چرمخ کای دا چرمخ کای او خو نکلی دا نکلی خپل ملګری یارولو لمه راوړی وا س ته خو راک ته پاره دی روړی وا دادو او ګوره نکلی دا نکلی اے دا تا ولی نا حق چرمخ کای دا لکه نه نیولی دا پریدا دادو کو دا نکری ز جوړ شي وی چې په کټورو کې واچو او Okay, smile everyone.
مویز رور خود دی وعده لپاره تیار نو دا وعده خود غزالی باجی د زور په وجه باندې کیږي او ټیک دی وی زمام خیالو چې د هلک مور او پلار یو بل سره هم پتی خبره پلان جو وای لینا بچی د ناوی د کورنه د غلواده جوړی نه دی راغلی ټول ورته په انتظار دی او مامی انتظار خوم کو خو چې کله خبر شو چې د ویش جوړې انور اترور راوړي نو ټول انتظارم ختم شو دا انور اترور د څوک انور اترور د خو د مزنا لری خپل خود لګ نه یګي جوړولو کې دا غي څوک مقابله نشي کولی هلو نور بچرته ما د مزنا خرګنې کار راغلیم چې دلته راشم نو د زړه مې وینې ساسي های لوفر به خونده که چرینن تر سقابل وی د میزنا په شان مالدار سړی لور به زما اینګور وا که زما په وس کې وی نو دا رشته به ماته کم او تا ته به کوې دن کم خو سو کم مجبور یم ښه خبره واوره د غرمې روټۍ ونه خورې دلته بېګاله ډېره اوچته ډوډۍ ده هغه ته زلمي ورور را روان دی تاسې وروستو خبره کوم السلام علیکم انور و علیکم السلام څنګه ښه زخم جی یا زویا تا خوزن شمو چتولی تلک کڑا اوکا ترور سب مطلب پوی نشوما زویا ام ستا سو د کورانه دا غستن کپڑی دی ام ته بیو چته کنا رو چته ک زویا جی دار انسانی خپل حد وی څوک چې حد کې نه اوسي نو داسې وشي چې پریشانې ډېرې شي څنګه چې څادر په سر واچي نو خپې دې بربنډې شي موی صاحب وخت بدل شو اوس اولاد نه مور او پلار به د اولاد هر خبره مني لاینا ته دې پوی که کنه آرش د میز نه سره څومره مینه کوي خوښه خو یې د لیونو په شان ده اسې بابا دا ټول خبرې پرې دی او دا انور ترور غمو کې چې راتلو والد السلام علیکم وعلیکم السلام اخو ترور راغله وای خدایا تاسو زما انتظار کو کنه او دغه دې زر عالم څنګه ترور تاسو بالکل تی او تاسو لخن تیارې څنګه روانه وای رورا څه درته ویم ار څه به درته ویم خو دا لا کوم طریقه ده مېلمه کرا راشي نو د اوبو تاسو هم تینا نه کوي جی جی زر اوړم ماوی اصل خبردار چې زما د دې اوړن اوړن عادت نه دی هغه زمونږ محمود صاحب دی کنه هغه عجز یوازې دی د ټول کور کارونه هغه کوي اخوا منډه او دی خوا منډه تاسو لګرای شي یو خبره ده ښه ټیک ده ما درته وړم تاسو تشریف کې دی هو نه یارا دې کې د مازیرت څه خبره ده کنه ما ته پته چې د واده کور دی بلا کارونه ای کدا کارونه او نشو نه انور خو به اسې بدنامه شي چې پته نه لګی هلته به انور څه ګل لړلی وای خورې ما خو تا ته دا ویل غوښتل چې مونږ د داج سره هغه سوټکې سم نو را لېږلې په دې وجه ما وی چې دا کپڑے به زه تاسو له په خپل لاس راوړم ما وی چې د هلک کور تیاریانې به مو ګورم چې تاسو څه څه تیار کړل زه دا خو تاسو ډېر ښه وکړل چې په دې باندې زموږ کور ته خو راغلې وای خورې مونږ هغه خلک نه یو چې لونه بوج ګڼو او د خپل سره یې غورځو ویم زه خو به د کال دولس میاشتې چکر لګوم زم راځم به در کړه بیا که څوک مري او که څوک چوي نه نه ستاسو چې کله زړه غواړي تاسو راځئ دا ستاسو خپل کور دی بس که خواري ټولې مخ د مخه خبرې دي ها ته لور خرګانې ده چې دا هغې خپل شي نو اوم ډېره ده ویما جینې ډېر په احتیاط پس خرګنې کې جون تېرئ او بیا زموږ پکې سویمه ده وګوره دا ښه دی که دا لرګه حیا دواړه فضول دي ما ته خو ښکاري چې ته خپله فضول یې تاسو خو بس هم جګړې کوئ کله خو په اتفاق کې اوسئ تاسو دلته خپل او د خپل محترمې تصویرو لګوي جینا دلته به د ناوی او زلمی ویت فیملی پک لګي زما مطلب دا دی چې دلته به ګروپ فوټو لګي نیم خبر چې تاسو په دې نخرو کې به زما سې کیږي حیا صحیح ونی سا او او مضبوط مې نیولې دې ریجا خو خونش وتا هيا زما خپا اور اشتیا د جنین را یاد شو چې غستا لور نه دا غډیر مست شانتی چتا سنوم د داغي هيا
هغه چرته ده ښکاري نه نو حیا خپل ملګري رجا سره د هارش کمره تیاری ها کمره سازي الوا دا خو نورم ښه خبره ده چې اوس راغلې م نو د مېز دا کمره به وګورم ولې نه راځئ چې درته وښیم بس که خواري ته پرېږده زه به یې پخپله وګورم ور به شم انورې ترور اوبه خو اوسکې بس پرېږده اوبه کولډ ډرینک راله راوړه آرام سره آرام حیا ډېر درد کوي یاره هیڅ نه دی شوي لږ شان دی اوړېدلې ده سم ده صرف لږ غونتی اوړېدلې ده سغټه مسله نه ده او ډاکټر صاحب شته کنه په کور کې هر څه ټیک شي په کور کې د ډاکټر دا مطلب نه دی چې فری کې علاج کی ته د رقم بندوبست وکړه زه دا پځې کوم آرام آرش آی حیا ډېر درد کوي آرش بھائی کم از کم اوس خو زما د ملګری قدر وکړه وګوره کنه سمره په مینې در لکمره تیارولا او یو تای شه مزنا بابی پسې شوی استاد پاره خو دې د خپل خپې قربانی ورکا آرش آرش پرې دوا ز ډېره یریګم ته خو داسې یریګې لکه چې مزنا بابی راغلی تو بختای تو ای یریګم د مزنا پر اتلو کې لا ټایم شتا ډېر دت کوي حیا هاي توبه توبه داسې به شرمې شروع کړې دا ورزم چې د عصمت او د محمود ستر ګرانا کوي حیا زما ما اے دغه دې اوشو اوشو دا پکې لا بلا زلمی لکانو جنہ کې په یو کمره کې هی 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 هو شرم هيا خو پکې اړوشته دي نه دا غوي مشران چې دا غوي نه تاسو ته انوري ترور کول ډرینک اوس کا اوس پرېک دوا کول ډرینک سره راسه راغلم زما خو صبر تمام شو په زړه مې اور بل شو دا سي د به شرمې خبري توبه توبه وای زه خو ورسمه محمود او اسمت ته ویم چې ورشي وګوره تل تکمل او بیروانی دي کم ګللل کیږي لګیا دی پدای سو شو سی ویلی او دا کول ډرینک و نسکلو پته نه لګی مورې زه خو هیڅ نه پوهیږم انورې ترور دا سی سولې دل چې پاغه غا زما زړه هو ما غټه مور په دو چې ما د دې درا تک وورې دل ای هی اوم د دې ورځې د پاره مې ورته ویلیو چې خطه سیلی اوکې خو دا انورې چا منه لیدا کما په خپل سکولا نو ویې چې دا انورې اتتې د اولنو روړنو کم چې زما اړو عادت نه دی یو خو د عصمت ډېر خراب عادت دی چې فون نو چاتی څه وخت هم څه مسله کېدی شي موبایل خو ځان سره کېښودل پکار دی یا لکه ته خو ګاډی تیز که کنه هی چې کور ته ورشم چې سترګې خوله رڼا کړم تا ته ښه پته ده جنور ترور په فساد جوړولو کې مشهور ده هغه خو د بسر کې نور لګی بابي څنګه خبرې کوي تاسو مخه زه بسر کې شته نور تاسو اسی به څه پریشانه کیږي دا انور ترور چې دسی بنګ بنګ کو لاړه نه ضرور بس خبر وي خبر اسی کې دی شي څنګه چې موږ انور ترور په جنو دغه شان د مزنه د کور خلک مغه پیجنې یو ډونټ هاف ټو وری اباوت اټ خته یاري کوم خاني بن کې دا هر څو بن کې شوي سدي خیریت خو دې ویم خیر خو نه دی ما خو درته ویلو کنه چې د لور ور کول له مخ کې خپل خط تسلیو کې خو زما چا چرته منی لیدي الا او هو اي اخر خبره صدا ویم رورا خبره اوس ته لا سوته ده بس دا سه شو لکه چې کیشته ام ډوبا شو نا پکم خاندان کې مجنه ور کړی دا ها که زما ما نه انکار ورته وکې کني به کوي دا ور لړه کې یا چاته مروا دکې خو دې ډاکټر ته ما ودا وې اوفو خیر شوي سدي سو خو وای ما درته ویلو کنه چې دالته ملي گئی سنا سبې کړي ویل ته ضرور چې زه درته سویل غواړم کنه دا غي اورې دوه حوصله تاسو کې نشتا او هو انوریا پا تاسو به مو یو کنه زدم مزنا سرګنې کړ لاړ شم ولته نه معلوماتو کما یارورا د مز د سرګنې کټلونه مخ کې بخبل سترګو د به حیاه پټه او تړه بیا ور کرا زه انورې ترور د اور لګول بند کړي زه اور نه لګوم زه اور مال کول غواړم او زما عادت نه دی د اورونو رولانو هغه د مز د واده زلمی د خپل خور حیا د مرګري سره اوف توبه توبه ربا یا الله انورې ترور د څه ویلو نه هم مخ کې اول په خطرې طریقه سوچ کوي زکم تی لیلا ګول غواړم چې سمې اولیدل هغه می وې اے هغه آرش رجا سره او رجا په بیډ باندې ملاستا وا او آرش توبه توبه بس نور د ترشم ویلې س
منم چې تا د رجا د خپینه پریخویستو خو د انورې ترور په نظر کې رجا ستا مریضه نه ده، هغه نامحرمه ده. او انوره ترور د زړې زمانې ښځه، د انورې ترور په نظر کې دا ګناه ده، معمولي خبره نه ده. مور بالکل ټیک وای، د دې نه مخکې چې د وړې شان خبرې نه لویې مسله جوړه شي. ته مزنا کانټیکټ کا، د انورې ترور په چوپ کېدو حقیقت نشي پټې دی. مزنا، ته د کوم حقیقت خبره کې؟ نن ستا نه کریزې دي، دوه ورځې پس ستا واده، تم د انورې ترور په خبرو کې رالی او په هرې شک کې؟ دوه ورځې څه؟ که دوه منټه په واده کې پاتې نو موږ خپله اراده بدلولی شو. آرش او دغه د کور والو، دا واده کول مجبوري ضرور به وي، خو زمونږ نه ده. زه د انورې ترور په خبرو کې نه یم راغلی، خو آرش واقعي رجا او حیا له څه ډېر امپورټنس ورکوي. حیا د آرش خور ده، غله خو به اهمیت ورکوي کنه؟ رجا خو خور نه ده کنه؟ او بالکل ټیکو انور اپا، اهد د رجا په کم حیثیت سره آرش دې کرو سی، او د دې خبرې ته پوس کول مونږ ته پوره پوره حق دی. او رجا په بانه بانه باندې د زلمی کمرې ته څه ده پاره ځي؟ حیا له په کار ده کنه چې هغه منی کی؟ خو نه، هغه خو ځان سره سره بوزي. ته خدای د پر چپ شان ورې ترور، سوک سوک بچپ کې اسمت ته اوس خو لا زمونږ لور زمونږ په کور کې ده. مونږ اوس دا فیصله ډېر په سوچ سره پکار ده. درې کالز مې ورته وکړو خو مزنا فون نه اوچتی. چرته اوده نه مزنا، د سهار راسې مو سره دوه ځل خبرې شوې دي. لا خو نیمه ورځ تیره ده او تا ورته دوه پیرې فون وکړو. امی خیال مو دی ورته. حیا ستاسو دې مبارک شي، مبارک شي. د جنې د حیثیت مطابق مې حال بک کو. د ولی می فکر پریگی دی، فلحال خو واده پا خطره کی دی. سا من کی لری تر حیات